नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई वही درې شیزونه داسې دي چې کوم انسان په ځان کې راجمع کی نو داسې ده چې د ایمان راجمع که. هغه درې شیزونو کې اولنې نمبر خپل ځان خپل نفس سره انصاف کول دي. خپل نفس سره انصاف هغه محاسبه ده د خپل ځان د خپل اعمالو چې انسان کله څه عمل کوي نو دله پکار دادي چې د خپل ځان محاسبه وکړي، حساب دی وکړي چې دا کار ما خیر طرف ته بوزي که شر طرف ته مې بوزي. که په دنیا کې معاملات کوي هغې دپاره خو سوچ ډېر مخکې لري وي زه به استخاره وکړم، زه به د دې کس چې کم تجربه کار دی هغه سره به مشوره وکړم چې په دې پیسو کې خو زما تاوان نشته، دا روزګار کوم دا خو تاوانی نه دی. خو چې کله د اعمالو خبره راشي په هغې کې انسان ځان سره انصاف نه کوي، نه چا سره مشوره کوي، نه نیکانو صحبت کې کینی، نو بیا هغه چې کله هغه عمل کوي نو هغه عند الله مجرم وګرځي، د هغې سزا په دنیا کې هم درته ملاویږي، د مرګ په وخت کې ملاویږي، په قبر کې به ملاویږي او په آخرت کې به ملاویږي. یو سړی کله غلا کوي نو هغه د مخکې سوچ وکړي، هغه وایي زه خو دا غلا کوم د دې به مخکې ما سره څه ریاکشن کیږي، حکومت به مې ګیري، قانون به مې ګیري، زه به مجرم یم، جیل ته به ځم، عدالت کې به ما باندې فیصله د غل اورېدلی کیږي او عدالت نه پس په معاشره کې مختوره نشم، خلک به زما نه ځان ساتي، به وایي چې دا پلانې خو غل دی، د خو غلا کړی د سره تعلق مساته وابستګي ور سره ختمه کا، د دې نه پس تعالی په دنیا کې خو رسوا شوي، الله قانون د دې نه زیات سخت دی. که اسلامی قانون وی لاس تې نه کټ کا، که دنیا کې در نه دا لاس کټ نشو د محشر په ورځ به د رب رانیسي او د دې سختیانې به تا ته رارسي. نو چې کم یو عمل انسان کوي نو هغه انسان دی په دې سوچ وکړي چې په دې زرستو نه شرمنده کېږم، دا خو کم یو عمل کوم الله به تپوس کوي. حدیث کې راځي الکیس من دان نفسه، وی خيار سړی هغه دی چې کم خپل نفس محفوظ وساته، خپل ځان د ګناهونو نه بچ وساته. والعاجز من اتبع هواها، او یو عاجز سړی چې کمکل سړی هغه خپل نفس تابع ځان وګڼلو په ګناهونو باندې سر شو تر دې پورې چې ځان د جهنم اور ته وغورځولو. نو یو انصاف هغه دی چې انسان خپل نفس سره وکړي، د خپل ځان سره مجاهده ده او هغه په خوراک سکاک کې ده، هغه شهوانیاتو کې ده، هغه د نظر په حفاظتو کې ده چې ته خپل حفاظت وکړي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ډېر زیات لوی سړی و. کله کله به عمر رضی الله تعالی عنہ هغه به یو داسې عمل وکړو چې هغه به د سوچ دم بهر، یو ځل روان دی عمر صاحب او هغه خپل قوم لښکر ور سره دی، امیر المؤمنین دی، یو غونډۍ ته خیجي. کله چې هغه غونډۍ ته وخته او ځان یې نیولی دی او ځان ته وایي ای عمره، وی ته هغه یو عمر چې تا ته به پلار وي تا نه به څه جوړېږي، خلک خپل اوښان بوزي ټوله ورځې بهر اوسرې ماړې راولي او تو اوښان بوزي نهر بوزي نهرې راولي، تا له خو د اوښانو د سرولو چل نه درځي، وی ته به څه کې مخکې مستقبل کې به ستا څه حال وي، ته خو د هېڅ څه کار نه او نن تا ته خلق امیر المؤمنین وی، خلیفۃ الرسول دلته وی دا ستا کمال نه دی، ګوره دا د اسلام کمال دی، د الله رحمت دی او د رسول الله مبارک تاغه جانشینی د هغه سره ناسته ده چې د ایمان دولت را ترا نصیب شو، نو بیا د هغې نه پس ته الله ماله دا مقام راکړه. نو انسان چې کله عمل کوي خپل ځان ته دی وګوري چې څه عمل کوم. ټول ورځ تېره شي موږ فکر نه کوو، ټوله ورځ تېره شي موږ په غفلت کې تېره کوو. ته د ورځې چې څه اعمالو کې ماسخوتنې محاسبه کوه، حساب یې کوه، چېرې په
پړستن کې ته سر نه نباسې نن ورځ کې مې کم نیک کار کړی دی کم عبادت می کړی دی الله می څومره خپه کړی دی څومره می خوشاله کړی دی مخلوقات له می څومره ضرر ور کړی دی نو د دې خپل نفس محاسبه داسې کیږي او صوفیا ډېره عجیبه خبره کوي هغې وی مراقبه داسې وکړه چې ته یو طرف ته ناست دی او ته دا سوچ کې چې د الله طرف نه په ما رحمتونه را نازلېږي او په دې وخت کې ستا د زړه کیفیت معلوموي چې زړه دې څه چل کوي هغه وخت کې به دې زړه وي الله د الله صفات په بیانې د روزه سل پر استغفار وایا درود شریف وایا ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما الله تبارک وتعالى په فرشتو کې د نبی شان بیانې دا غ صفت بیانې درود څه شی دی د الله د رسول صفت دی فرشتي بیانې چې مقرب شو ورته مخلوقات ته وي تاسو وایي درود شریف وایي صلی الله علیه وسلم صلی الله علی النبی الامی چې کله دا اعمال ته کې نو خپل نفس باندې به غلبه راځي نفس به ښکته کیږي او انسان چې کله نیک اعمال کوي نیک اعمال کوي نو په دې وخت کې په د سکینه نازلېږي خوب هم ورځي وجود هم خوشاله روح هم خوشاله د دې مثال داسې دی چې کله یو کپڑا دا هغه په یو وجود دی هغه په نرمو بسترو کې پروت دی نو چې په نرمو بسترو کې پروت دی آرام خو به ضرور درځي یو سړی د ګناه په کار کې مبتلا دی شپه شوه ته موبایل ته کېناستې ټوله شپه ته ناست د ګناه شیزونه ګورې نو ستا وجود په نرمو بسترو خو درته ښکاري خو روح دی هلته په غنو پروت دی ځکه تاله خوب نه درځي روح دی هلته په بد اعمالو کې ځان له مبتلا کړی دی نو هغه له به څه خوب ورشي نو ته چې نیک اعمال کې محاسبه کې نو الله به تعالی په دې باندې اجر هم درکوي او نیک اعمال طرف ته به دې کېږي انصاف یوازې د نفس نه دی انصاف د قوم هم دی انصاف د هغه سړي چې کم د کور نگران دی د هغه هم انصاف دی خپل قوم سره خپل کور سره دا شانته د قاضي انصاف هم دی قاضي هم انصاف کوي کم یو سړی چې انصاف کوي نو هغه به دا ګوري چېرې ما څه داسې عمل کړی دی که یو دفتر کې یو سیکټري دی یا د بجلو د دفتر مشر دی یا چېرته یو دفتر کې یو نگران دی په کور کې یو اعلی مشر سړی دی د دې ټولو د انصاف تپوس په د دې نه کېږي او ټولو کې غټ انصاف چې کم دی د نفس نه پسته هغه د قاضي دی چې قاضي نه به خامخا تپوس کېږي چې د قوم مشر دی د کم ځای مشر دی یو ځل عمر رضی الله تعالی عنہ دور دی جبله د روم بادشاه دی ایمان راوړو کله چې راغو نو دا هغه ځای د ستورو به داسې و د حرمینو شریفینو اوس هم چې څوک ایمان راوړي یا څوک هلته لاړ شي د هغه ځای تحفه دا ده بس عمره وکړه د حج ورځې حج وکړه کنې همداسې طواف وکړه نو عمر صاحب خو پروټوکول کې وزیرانو سره دا جبله د روم بادشاه ډېر لوی بادشاه یادېدو په دې وخت کې نو دا جبله چې دی نو دې ځان سره عمرې له بوتله کله چې عمرې له ځي په عمره کې خو د ټولو یو لباس احرام ټولو اچولې وي د ټولو لنګ وي برې پې صادر وي ټول سر تورې سر ولاړي هلته کې د چا امتیاز نشته چې دا بادشاه دی او که دا غریب دی ټول خو په یو لیول کې رواني نو د جبل هم طواف کولو کله چې طواف کولو نو یو بانډچي خپه د هغه په دې لنګ باندې راغه نو د دنه دا لاندې لنګ اووتو وزرا ورسره هغې زر پټ که چې څنګه پټ که نو دې وخت کې ده له غوسه راغه او د دې بانډچي له یو څپېړه ورکه بانډچي ورته وایي دا خو غیر اختیاري وه قصدن خو مې نه ده کړې نو هغه ورته ډېرې خبرې وکړي ویم وهلو نو هغه ترې روان شو هغه ورته څه جواب ورنه که نو ده داسې چل وکړو د عمر صاحب په عدالت کې د پرچي جمع که چې یاره داسې دا کس راغلی دی جبله او د ما سره داسې ظلم وکړو غیر اختیاري وه عمر صاحب ورته وی خیر دی معافې کا نوی مسلمان شوی دی د روم بادشاه خیر دی او ورته وی نه عمر صاحب نه معاف کوم او ورته ډېر منتونه وکړو وی ای عمر وی یا به دلته انصاف راکې او یا به د الله په عدالت کې انصاف راکې عمر صاحب ته چې دا وی عمر صاحب خو عجیبه بادشاهت لري او د چا رعایت نه کوي زموږ د دې 2 نمبر ججانو د دې 2 نمبر قاضیانو غونتې خو نه
چیرې څوک ولا لګي پیسې ورکړي نو د هغه فیصله درنه شي، رشوت ولا څوک ورکړي د هغه په حق کې نه حق فیصله وکړي. عمر صاحب خدا الله نه یریده چې کله پړه کې د الله یره راشي نفس مغلوب شي نو بیا سړی د چا رعایت نه کوي. نو هغه چې کله دا ورته وي عمر صاحب د بادشاه ته وي ورته وي خیر دی وی معافي ته غواړه دومره کلک نه دی معاف به دې کی او ورته وي خیر دی د سپېړې نوبت به نه راځي یا به دې معاف کی داسې نه دی خو ته به هغه اوس دا وي وی زه به د دې سړي نه معافي غواړم وي داسې کسان خو زه په لتو په سوکانو سموم زه خو بادشاه تیر شویم د روم د ده نه غټ غټ بادشاهان دا خو یو بانډچي سړی دی غټ غټ بادشاهان ما په سپېړو په سوکانو سیده کړي دي. نو دی ورته وي سوچ په پې وکم وي سهار پورې سهار نه پس ته تښتېدلی او جبله دی لاړو روم ته. رومیان هم ډېر زیات خوشحاله شو چې یاره بادشاه سلامت خو واپس راغه واپس یې په خپل ګدی باندې کینولو وخت پکې تېرېده. سو د مسلمانانو وفد روم ته لاړه دی خبر شه ورته وایي راشه چې راغه ورته ما پیژنې وایي نه وي زه جبلی ما چې ایمان راوړی هغه عمر صاحب وی چې دا سړی ته معافي وغواړه زه ترې راغم را ورته وایي نیکبخته بدبخته وي ایمان به د هغه ټایم به د معافي غوښتې وه که نو اوس به د ایمان په حالت کې وي ورته وایي وی یاره وی ډېر سخت په یم د ایمان هغه حالت پسې وی لږ وختو خو ډېر د سکون وختو ماته وی ډېره مزه وه په هغه ایمان کې وی اوس پې خفه یم چې هغه یو معافي مې ترې غوښتې وې نو اوس به د ایمان په حالت کې وم ورته وایي د ایمان دروازې درته کلو دي اوس هم راځه اوس به راپورې دا خلک خاندي چې کله عیسایي شي او کله مسلمان شي. نو ورته وایي وی اوس هم ایمان وړمه خو وی عمر صاحب ته ووایه که لور راله په نکاح باندې راکې نو زه به ایمان نه وړم ورته وی خپل د خپلې لور کفیل دی که زما لور غواړې زه خو یې دله تیاره در کوم. نو وی زه ته عمر صاحب نه تپوس وکړه نو هغه فاصله کې به ډېر وسعت و لرې فاصلې به وي په قافلو اسونو باندې به د خلکو تګ راتګ و. نو هغه چې کله راورسېد عمر صاحب ته ووی عمر صاحب ورته وایي وی تا به زما د لور ضمانت اخیستی و وی که یو سړی پې د جهنم نه بچ کېږي ایمان راوړي وي د عمر ټول لوریانې په هغه سړي باندې قربان. ورته وایي دا مضبوط اس والا تیز اس والا ورورسه دې سړي ته پیغام ورسوه چې عمر صاحب تا له لور درکوي واپس راشه. هغه ډېر تیز لاړه او چې ورورسېده هغه وایي څو ګنټې مخکې جبله وفات شي هغه ایمان یې په نصیب کې نه و. نو انصاف دې ته ویلی کېږي دا انصاف دی چې دا د قیامت په ورځ الله ته ودرېږي یو طرف ته قاضي القضات او یو طرف ته عمر صاحب ودرېږي او بل طرف ته زمونږ د دې قوم دا قاضیان ودرېږي دي به څه جواب ورکوي چې یاره الله ما څه منصب حاصل کړی دی خلکو کې مې څنګه انصاف کړی دی. او هغه وخت انصاف عجیب او انصاف د حضرت علی رضی الله تعالی عنه دور دی. په دې وخت کې قاضي شریح دا د هغه وخت قاضي و یو یهودي و هغه حضرت علی رضی الله تعالی عنه نه یو زرع اخیستی و نو هغه منکر شو الان کې امیر المؤمنین دی که غوښتې یو څو پړکه به یې والې واخیستې به علي صاحب خو بهادر هم و که غوښته یو څو پولیسان به پسې لیږلي ور اوچت کړی به و او که قاضي ته درخواست جمع کولو قاضي به ورته ویلي مو چې ته سله جمع کې پرېږده یو دوه کسان ورپسې لیږم وابه لیدېدله خو نه درخواست یې جمع که دواړه په دې وخت کې راغه. قاضي شریح قاضي دی ناست دی یو طرف ته امیر المؤمنین په کټهره کې ولاړ دی بل طرف ته یهودي ولاړ دی. هغه ته وایي علي صاحب ته وایي تا سره ګواهان شته وی که ګواهان در سره پوره نه و دا یهودي به قسم خوري که د قسم وخوړو ده ته به میلاویږي. حضرت علي رضی الله تعالی عنه ته وایي څو ګواهان دي وی دوه ګواهان را سره شته وی څوک دي وی یو مې آزاد کړی غلام دی د ده په مخ کې مې ورکړی دا وی بل څوک دي وی حضرت حسن زما بچی دی ورته وایي وی تا ته خو پته ده د زوی ګواهي د پلار په حق کې نه قبلیږي وی دا خو ته نو کاږه یو ګواه دی حالانکه هغه چې کم شونډې د الله رسول ښکل کړي دی هغه شونډې چېرته دروغ ویلی شي او کم بچي ته چې الله رسول خپل بچی وایي او هغه لور چې کمې لور ته د جنت سرداره ویلی کېږي هغه نوجوانان چې کمو ته د جنت سرداران ویلی کېږي نو هغوی به چېرته دروغ وایي خو د دې پلار په حق کې قانون دا وایي چې نه قبلېږي وایي بس نه ده قبوله. هغه وروسته شو علي صاحب وایي ټیک ده ورته وایي ته قسم خورې
يهودي ته وی زه قسم خورم قسم یې وخوړه وی دا زما د ورتیواله فیصله ستا په حق کې وشوه زه علي صاحب سرښکته کړه روان شم دی وخت کې یهودي وی ودرېږئ وی د اسلام نظر د اسلام د انصاف نظر وی زه یهودي او امیر المؤمنین دواړه په کټهرې کې برابر ولاړ او دویمه دا چې د پلار د زوی گواهی د پلار په حق نه قبلېږي دک شانتي بچي وی ما دروغ وی دا د علي صاحب دا وی دام واخلا او ما ته طریقه خایه چې اسلام وروړم علي صاحب مکه زیره راواغسته وی د اسلام په تحفه کې دا ستا مبارک شي هغه انصاف و پاغي کې د انصاف یو قانون وو نو حدیث کې راځي وی درې شیزونه چې انسان په ځان کې جمع کی نو هغه انسان ایمان جمع کو یو په هغه کې انصاف مع النفس ته مونږ په ملک کې انصاف نشتا خلکو کې ځان له انصاف نشتا معمولی پریشانیان راشي نو څوک لګیا دي ځانونه قتل کوي څوک خودکشیانې کوي ښځې خاوند خپلو کې جګړې وشي څوک زهر اوس کې ښځې څوک ځانونو ته پانسیانې اچي عجیبه حالت شروع دی په روایت کې راځي وي یو انسان چې کله ځان قتل کی وی داسې ده چې اویا خلک یې قتل که او حدیث کې راځي وی من قتل متعمدا وی قصدن چې کله یو سړی ځان قتل کو بل څوک قتل کو فجزاؤه جهنم خالدا مخلدا همیشه د لپاره جهنم شي او هغه علما د دې تعبیر دا کوي وی کدی سړی ځان لدا قتل حلال وګڼل وی د کفر تلاړو کافر سړی به همیشه په جهنم کې وي نو د دې شذنا ځان ساتل پکار دی انصاف کول پکار دی بل حدیث کې راځي دویمه خبره چې په دې کې راځي بدا السلام للعالم په عالم کې څوک د مخې ته راځي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله په خلکو باندې سلام اچو که پیژنې او که نه پیژنې سلام په اچوا څومره لوی نیکۍ دې سره ملاویږي یو عمر صاحب یو ملګری وی یو پیری ځان سره بازار ته بوتلم او یو واپس راغه وی په بل ټیم بیا بوتلم بیا واپس راغه مې چې په عمر صاحب څه چل شوی دی نه سودا واغستا نه چا سره ملو شو وی بیا په پوه شم وی په خلکو به سلامونه اچول د سلام اچولو د پاره به بازار ته لاړه واپس براغه مونږ چې په لاره تیریږو مونږ غلې کیږو چې د پلانې برا باندې سلام واچي او که سلام را باندې وانه چلوي مړې ژوندې پرې دا خو بیخي بې ادبه دی په وړوم سلام اچولی شي حق دا دی چې واړه په مشرانو باندې واچي کم عمره په زیات عمر باندې واچي او که چېرته دی ته مخکې شو اجر درته زیات میلو شو نو سلام په هر چا باندې اچول که پیژنې او که نه پیژنې بعضې خلک بې وقوفه داسې کوي روان به وي او سخر به وي مشر به وي هغه به پې سلام ونه کړي را به شي کور کې په ښځه باندې راکېږي هغه پلار دی نه وی تو خو زده کره لاړه شه چې چل درته وښیم بس ته د هغې عزت هم ختم ادب هم ختم ته به هم ورکر نه ځې داسې د بېوقوفتوب خبرې داسې کېږي په دې معاشره کې خلک لګیا دي دریم شیز چې کم دی په حدیث کې راځي الانفاق مع الاقطاع هغه سړی چې کم سړی صدقه کوي او چې غریب وي غریب سړی صدقه دا د ایمان جمع کول دی مالدار سړی خواسم کوي چې غریب را پاسی هغه د خپل وسعت مطابق صدقه وکړي نو دکه صدقه الله ته ډېره زیاته خوښه ده د ایمان جمع کېدل دی دا علوم دیوبند کې یو کس به یادېدو شاجي به ورته د به ګیا خرڅوله نو د به چې ګیا خرڅوله د پیسو به درې حصې کې یو به خپله وخوړه یو به یو ترور و کونډه وه هغې له به هغه حصه ورکه درېمه حصه چې وه نو هغه به د یې خوا کال به چې آخره راغه نو د به دعوت وکړو د علوم دیوبند علما کرامو هغې به چې راغه نو علما وی مونږ به یو کال پورې د دعوت انتظار کولو څه خاص به پکې نه و بس روټۍ به و خوروا به یې کړو هغې کې به م خوړه خو د هغې به چې کم خوند و کم برکت و نو هغه اخلاص پکې پروت و غریب و وی یو پیره ته یو پولیس ګیا یې وړه نو ښځه ورته وی وی راشه وی دا اس خو ګیا نه خوري چا نه دې څښا راوړې ده نو ده ته آواز وکړو وی پتا خو ډېر راشي تا نه مخې سره ختمېږي نو ورپسې راغی وی ګیا کې دې فرق دی وی ګیا کې مې فرق نه دی وی پیسې راکړه چې پیسې وله ورکړې لاړو هغه اس ته غوږ کې وی ما د خپلې پیسې میلو شو اوسې خوره هغه م شروع کړه نو د هغه اخلاص دی د هغه اعمال دي ابا محترمو یو دا څو شیزونه چې په ځان کې انسان راولي مونږ نن نفس په ځان باندې غالب کړی دی
نو د هغې خواهشاتو پسې دومره انخطي یو چې کم رازق دی هغه م هیر کړی دی، کم زمون خالق دی هغه م هیر کړی دی، کم رب العالمین دی هغه م هیر کړی دی. خزانې الله سره دی، صحت الله سره دی، عزت الله سره دی، هغه م شاته ایښي دي. ولې چې موږ د دنیا اسباب دومره لیوني کړي چې حقیقي لاره رانه هیره شوې ده. نو چې الله دې کله خپل کو نو دنیا به دې خپل شي، آخرت به دې خپل شي. خو چې الله دې خپل نه که نو په دنیا کې بم ذلیله زه نا امیده بمرې. نو دا ټول عمدکه پریشانیانی دي، هر سړی وي پریشانه. او عجیبه کار دا شروع دی چې بې حیایي که د هلکانو وي که د ښځو وي او که د جینکو وي داسې په عروج باندې ختلې ده چې نن سبا خلک دومره فحاشې خبرې کوي یو بل سره، یو بل به پیژني نه، یو بل سره به تعلق نه وي، فحاشې عیاشې خبرې په دې ټیک ټاک او په دې فیسبوک باندې هلکان جینکې پردې. بله ورځ دومره سخت مېړه خفه شو په دې دیر کې دی که کم ځای کې دی یو پټکې والی وي او ځان ته ملا وی، هغه پردو ښځو سره لګیا خبرې کولې او هغه جینۍ چې ناسته وه هغه د حضور پاک د روزې مبارکې مخې ته ناسته وه او د پردې سړی دی او نور سړیو خپلو کې یو بل سره خبرې کولې. دا څومره د شرم خبره ده چې ته هلته م لاړ شې د حضور په مخ کې خو د ډېرو غټو غټو خلکو خپې هلته ربي چې هسې نه ورځم سلام نه مې واپس نه کي چې ټول عمر دې دومره ګناهونه وکړه په دې سخا مخ ماله راغې زه به ستا څنګه شفاعت وکړم او ته په هغه ځای کې ناست دومره غټ زړه دی ده چې ته د روزې مبارکې مخې ته ناست پردو سړو سره ته هلته خبرې کوي او خنداګانې کې. د ترکیانو چې کله تعمیر وکړو نو دوی یو ریل ګاډی جوړ کړو، هغه ریل ګاډی اوس هم د باب السلام طرف نه چې شاته لاړ شلته ولاړ دی. نو هغه یو ځلې راوستو دلته ودرولو هغه چې ولاړ دی بیا نه دی بوتلی. ولې وی دا شور کوي او وی د دې شور روزې پورې رارسي، وی هسې نه د دواړو جهانو سردار ته تکلیفونه رسي. وی دا هم داسې بد ښه دی مونږ چې سلام لزو په منډو باندې ځو، مونږ چې هلته ناست یو داسې به ناست یو که په حجره کې ناست یو چغې شورونه به م راغستې وي او ښځې چې هلته ځي ته وایې که دا ټول د دې محرم کسان دي او دا د دې د ترور زامن او د تره زامن دي رونی دي مخونه یې کلو کړي هلته ټیک ټاک او تصویرانو کاږي نور عبادت مقصد یې ختم کړی دی. په دې الله رسول زیات خفه کېږي د تګ نه مه ځئ دلته څه له ځئ بیا چې د الله رسول نور خفه کوئ د هغه په اړه نورې څه له چړې راکاږئ. نو د دې بې حیایي روکتام پکار دی، څومره وس د سړي کېږي هغومره پکار دی. اول خو مطالبه د حکومت نه چې دا مرداري دې ختمه کړي چې کم سړی داسې فحاش خبرې کوي فحاش ګوی که ښځې که سړی نو دې دپاره د قانونا څه قانون دی وله رایج کړي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. واخر الدعوانا الحمد لله رب العالمین.